اوس خوبونه خو درې قسمه شو، د خوب تعبیر هم بیان شو، لیکن په خوب کې دروغ ویل د ویښې تر دروغ نه زیاته ګناه لري. یو په ویښه سړی دروغ وي، یو دا خوب یې نه دی لیدلی، دی د ځانه دروغ خوب جوړوي. یو څوک خطا کولی یاره داسې مې ښه په خوب باندې لیدې یم، داسې هغه لیدې او دوکه یې پکې مقصد وي، دغه ډېر لوی تاوان ده. ولې؟ مخکې مو وویلې دا شپږ څلوېښتمه حصه د نبوت ده. خوب شپږ څلوېښتمه حصه د نبوت ده. دا لکه د نبوت په جز کې دروغ ویل. او موږ تاسو ته سبا ته مسلم شریف کې د عام دروغ نبی علیه السلام په ما پورې دروغ د عام دروغ غوندې مه بولئ. په ما چې څوک دروغ کړي دا خو په دین کې دروغ شوه. نو دا چې شپږ څلوېښتمه حصه د نبوت ده، نو په جز د نبوت کې دروغ دي. او راجع دښته کېږي وایي چې په خدای پاک پورې دروغ تړل دي. لکه هلته چې په خدای پاک پورې دروغ تړل دي چې په ویښه څوک په دروغو حدیث نبی علیه السلام ته حواله کړي، خو دا لکه ځان چې د رسالت دعوه وکړه. په خوب کې دا خوب ښه خوب څوک ورویني؟ الله تعالی یې ورویني. اوس د دروغو دعوه وکړه په الله تعالی باندې، خوب یې نه دی لیدلی او په دروغو دعوه کې دا دعوه د محال شي ده، ځکه به سزا هم داسې د محال ورکړي. په ورځ د قیامت حکم به یې ورته چې دوو وربشو دانو ته غوټه ورکړه، کنې سزا د جهنم ده. اوس نو وربشو ته دانه غوټه ولویږي، دی به همیش ذاتي غمجن دا 50,000 کاله به د قیامت په ورځ باندې داسې په پریشانۍ او په غم کې چې اوس که دغه غوټه ونه وي خو بیا خو مې جهنم ته اچوي. نو په خوب کې دروغ ویل دا ناروا دي، په ویښه هم ناروا دي. خو وایي په دغه کې دا دی چې دا په واقع کې راجع دغته کېږي چې په جز د نبوت کې او بلکې په الله تعالی پورې دروغ تړل دي چې ما ته خدای پاک داسې خوب رالیدلی.